السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. عزتمندو کتونکو رونو او خویندو څنګه یی تاسو؟ امید لرم چې تاسو ورو جوړ به یی او خوشحال به یی. زما د الله رب العزت نه دا دعا ده، دا سوال دی چې تاسو چرته هم یی الله رب العزت مو رو جوړ او خوشحال ساته. الله تعالی مو د هر قسمه مرضونو، آفتونو او پریشانونو محفوظ وساته، آمین. عزتمندو کتونکو نن ډیره اهمه ویډیو ده. په دې ویډیو کې زه تاسو ته د مالدارۍ حوالې سره یو مجربه وظیفه درکول غواړم چې ما د خپل استاد صاحب نه حاصله کړې ده. د دې وظیفې ډیر زیات برکات دي. که چېرې ستاسو کاروبار نه وي، الله رب العزت به ستاسو کاروبار روان کړي. که ستاسو کاروبار ولاړ وي او ګټه نه کوي، نو الله رب العزت به د ستاسو کاروبار روان کړي. ستاسو خپل کور نه وي، الله تعالی به تاسو ته کور درکړي. بلکې د دې دومره فایده ده که چېرې دا وظیفه تاسو په مخه باندې ډیلی وکړئ، نو الله تعالی به تاسو ته د حج او د عمرې توفیق هم درکړي. عزتمندو کتونکو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې نن سبا په تنخواګانو باندې په کاروبار باندې ګزاره نه کیږي، ګټلې کمې شي او لګیږي ډېره زیاتې، خرچې ډېره زیاتې دي. نو د دې دپاره د الله رب العزت نه مدد هم غوښتل پکار وي او خپل محنت او مزدوري هم پکار وي. عزتمندو کتونکو، په قرآن مجید کې او احادیثو کې مونږ ته هر قسم وظایف موجود دي او د نبی علیه الصلاة والسلام سنت مبارک عمل هم دی. عزتمندو کتونکو، زه تاسو ته په دې ویډیو کې یو مجربه وظیفه درکول غواړم او دا وظیفه ما د خپل استاد صاحب نه زده کړې ده. طریقه دا ده چې کله تاسو اودس ته کښېنئ، یعنې چرندام ته، نو تاسو به بسم الله الرحمن الرحیم ووایئ او بیا به تاسو اودس وکئ صحیح طریقې سره، یعنې چردام به وکئ. کله چې تاسو چردام وکړو، اودس مو وکړو، نو هغې نه چې تاسو راپاسئ، نو تاسو به دا دعا وایئ: اللهم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. اللهم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. اللهم اغفر لی ذنبی، یا الله مال زما گناهونه معاف کړي. ووسع لی فی داری، یا الله پاکه زما کور فراخه کړي. وبارک لی فی رزقی، یا الله پاکه مال په رزق کې برکت واچوي. عزتمندو کتونکو، دا ډیره مجربه بهترینه وظیفه ده. ما په خپل هم د دې نتیجې کتلې دي. زه په خپل هم دا وظیفه کومه. نو دا وظیفه په خپل هم کوئ او کور والو له مو ښایئ، نارینه او زنانو ماشومانو له، چې ټول د چرندام نه پس دا دعا ډیره وایي. الله تعالی دې زمونږ هر قسمه حاجتونه، ضرورتونه، مقصدونه ترسره کړي. الله تعالی دې زمونږ او د تاسو هر قسمه بیماری خیږي. الله رب العزت دې په مونږ او تاسو باندې خپل خصوصي رحم او کرم وکړي. عزتمندو کتونکو، دا یو مجربه وظیفه چې ما تاسو ته ذکر کړل. عزتمندو، بلې وظیفې او بلې ویډیو سره به انشاءالله ستاسو مخکې بیا حاضرېږم. تر هغه وخته پورې ما ته اجازه راکوئ. د لوی الله په امان.